امت دې ته ضرورت نه لري چې دوی ته دې فحاشي وښویی شي او دوی ته دې ټنګ ټکور او ډمتوب وښویی شي او دوی ته دې د ګناهونو لارې کولو کړی شي. امت دې ته ضرورت نه لري. ضرورت امت ټول دې ته لري، او خصوصا زموږ پښتانه چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم وپیژني، د دې پیغمبر په نقش قدم روان شي. بعض خلک دا خبرې کوي لکه د یو څو ورځو نه د نیټ باندې دا خبره چلیږي د بعضو خلکو چې وایي دا د پښتون ثقافت دی چې ده سره به رباب او منګی او رباب او دا سیتار او دا شینه به وایي ده سره لازم پراته وي. دا وایي چې د پښتنو ثقافت دی، او بعض وایي وایي زه مسلمانوم یمه او زه پښتنوم یمه او ځکه ما سره مسله او رباب دواړه پراته وي. دا نظریه دا غلط نظریه ده او دا غلط سوچ دی، بلکې دا د پښتن قوم غلط ترجمانی ده. پښتن قوم یو غیرتی قوم دی، پښتن قوم یو درون قوم دی، پښتن قوم هغه قوم دی چې هغوی ته ډم ویل دا هغوی د ځان دپاره کنځلې شماري. پښتن هغه قوم دی چې هغوی د سپکو اخلاقو نه د سپک خوی نه د سپک کارونو نه ځان لرې ساتي. دا زه هغه اصیل پښتانه وایم. اوس که څوک د پښتنو د دې لارې نه اوړېدلی او پښتن پښتن کوي، نو داسې بیا په تشه هوا لیږیا دی. پښتن هغه پښتن دی چې باقي غیرت وي. پښتن د پښتو تاریخ روالی د پښتنو پښتن هغه دی چې دی دیندار وي، په دین ځان قربان کړی دی. پښتن په الله مینی، پښتن د پیغمبر سره محبت کړی دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم په نقش قدم د تلو کوشش یې کړی دی. هغه جدا مسله د کمولیانو ورته لار غلطه خولې ده یا کمزوري ورته خولې ده یا هغوی ورته بدعت خولې، هغه جدا مسله ده. خو په هغه بدعت باندې هم هغه د دې دپاره تللی دی چې د هغه په ګمان کې دا د پیغمبر لاره ده او دا دینداري ده. نو پښتنو ته ضرورت د دې دی چې دوی ته د دوی پیغمبر وښویی شي، دوی ته د دوی صحابه کرام وښویی شي، دوی ته د دوی د دین مشران وښویی شي. ضرورت دې ته نه لري چې رباب ورته وښویی شي او ټنګ ټکور ورته وښویی شي. په ټنګ ټکور باندې به امت څه مخکې لاړ شي؟ یو امت چې په ډمتوب کې ورننوځي ته به دنه څه تمه کوې چې دی به تاله دنیا فتح کړي؟ د کفارو غټې مشورې چې کمی شوي دي، په دې باندې بعضو علماو کتابونه هم لیکلي، خصوصا د یهودو چې کمی مشورې پوخا شوي دي، پوخانۍ وایمه، په هغه مشورو کې هغوی دا خبره کړې وه چې مسلمان داسې قوم دی چې په ده باندې موږ نشو زورور کېدی، د تورې په زور یا د ټوپک په زور. حل لار راوباسي او جنګ جګړې پرېږدي. دا قوم دباو ساتل غواړي، د دوی ځوانان تبا کول غواړي، او چې کله د دوی ځوانان تبا شو د بوډاګانو د ښځو نه به یېره نه کې. په امت کې هغه د سرمایه چې زموږ سره کمه ده او چې زموږ ډېر لوی امیدونه دي، هغه سپینګیري دي که ښځې دي ځوانان دي. خلک وایي دې ځوانانو سره څه وکړو؟ دوه کارونه ورسره وکړي. دوه، د دې یهودو د دې دین د دشمنانو ډېر خطرناک چال دی او ډېر حده پورې هغوی ده په دې خپل چال کې او کامیاب شوي دي. وایي څه دوه کار وکړو؟ مشورې. اخرنی اتفاق په دې دوو کارونو شو. یو، په مسلمانانو کې نشه عام کوي، چې کله د دوی ځوانان په نشو تماشو کې شو، نشهیز غریب تعالی په دې کې نه دی چې دین او اسلام او هغه غریب خو دې سره کار دی چې ته چرس یو سګرټ ملاو شو، د هیروینو یو ستنه ملاو شوې، د شرابو یو ګوټ وې او لوګې وې او اپیم وې سیگرٹ وے او دا قیسی وے اگر تعالی پا دی کی دی چی اگر پا دی امت سوچ کئی دا نشہید سی بیلا رو کسو کی پراتی دی زی پا زی پا ملکونو کی بتا تخکیری دی او پا علاقو کی اسی دا نشہید دا دینا خبر دی چی دا امت سحال دی دا زان دا نیرے خبر دا امت نسا خبر دی پا دی کی خو کامیاب شو. دویم بوی دا کارو کئی پا دوی کی بزینا فحاشی ڈمتوب عام کئی
د دوی رسید پردو جنکو ته او د پردو جنکو رسید دی الکانو ته دا اسانه کی دا امت ختم دی. نو څنګه چلی وکو؟ پخاب خلکو چرته کلی کې به یو کور دوو چې هغوی سره به ټي وي و دې کور دا چې ټي وي سره دی دوی به هم چرته په ابتنیمه کې ویسیار راوړو په کرایي هغه ویسیار به هم په پټه راوړو او هغې ته بس خلک کېناستو په پټه دا بس چې ووي وی ډمتوب او سیتار او رباب دا د پښتنو ثقافت ته وادي وري زمونږ د مشرانو دې وخته پورې دې نږدې وخته پورې که ویسیار به راوړی شو نو هغه به جهرن به کته کېدو په پټه ویسیار که به راوړو د هغې نه به کپړې تو کړي او ښه د شپې او په پټو کې او غ سم ولي ولي په دې طریقې سره ځکه چې دا دې معاشره کې سپک کار دی. اوس د دین دشمن سي چل وکړو اوس ویسیار ته څه ضرورت دی؟ دا موبایل راواله چې څه دې زړه غواړي د هغې نوم په کې به راچوه. وګوره کم ځوان چې د جنکو په فتنه کې پرېوځي، کم ځوان چې د پردو جنکو سره رابطې جوړې کړي، کم ځوان چې په لاس سره زنا کوي او خپل شهوتونه پوره کوي، کم ځوان چې د جنکو په تصویرانو راواړي او دی نشه شي، کم ځوان چې په فیسبوک او په یوټیوب او په نورو ویبسایټو کې او په نورو طریقو سره پاش فلمونه ګوري ستا ځکه ویلی چې دی هم د دین سره دی دی نشه دی دی په جنۍ نوم شي پسې ګرځي، دی په تصویر پسې ګرځي، دی په فلم، دی په سندره پسې ګرځي، دی په ډنګ او کړنګ پسې ګرځي، دی نشه دی. د چې دا کارونه نه کړي، د چې دا تصویره نه لیدلي، د چې دا فلمونه نه لیدلي په د وخت نه پاس کیږي، د چې سندره نه اورېدلي په د وخت نه پاس کیږي. او د ډېر حد پورې دشمن زمونږ کامیاب دی. د دې امت ځوانانو ته نظر وچورلوه، یا په نشه کې اخته دي او یا په فحاشۍ کې اخته دي. او په دې د پاسه بعض راپاسي وایي اوس ضرورت دی پښتنو ته چې دوی ته ډمتوب نور وښوی شي، یعنی د دشمن چې کومه دسیسه او لار ده په دې کې ولا ښه کامیابي ورکه، ښه مخې ته بوځه. نو چې دا کار لږ ډېر پاتې دی نو چې څه شي چې پوره شي، نو زمونږ ځوان به بیا د ځان سره سیتار به راغستې غاړې ته به پروت وي، کته به ځي بره به ځي. ستا څه خیال دی چې دی به تا له فلسطین ازاد کړي چې ګیټار کته وړي او بره وړي؟ یو بعض ته دې خیر وو په دې ایرپورټونو کې ما لیدلي زه پیر په دا کتنه سفر کوم جاز کې، نو اعلان وشي جاز راورسېدو خپل ځای ته او بس هغه دروازې مروازې کولاو شو خلک لڼ کې ودرېدو او لاهور کې کوزېدمه، هلته لاهور کې څه پروګرام وغیره تله زمانه مخکې یو پنجابي ولاړ دی هغه دغه ورسره دی سیتار کرباب ورته وایي ګیټار سیتار ورته وایي پښتو دا شی ورسره دی په دغه کې بند کړی پوره تابوت کې او دا شی دي چې اوږې ته اچولی او کله پې د یو خوله وي او د یو سر پې وي. ما ورته وویل به لکه دا شی تا ته بې لکه ځان څنګه ښکاري چې دا شی ته اوږې ته اچولی او ته کته ځي او بره ځي؟ او ما ته وایي چې ما ته ځان ایس ولي دا خو زما شوق دی او دا ما خاص جوړ کړی دی او زه چې چېرته هم په سفر زما نو د ډوډۍ او د اوبو دې پیسو سره به دومره غم نه څومره چې دې شي سره زما غوي. نو ما له خندا هم راله ما له افسوس هم راله، خندا خو راله په دې راله چې دغه تابوتو د کیشې اوږې ته اچولی دی او دومره بد ښکارېدو. الحمدلله موږ ته بد ښکارېدو، د ده په شان چې هغه وي وګوره څومره خوش قسمت دی، څومره مزیدار شی ورسره دی. او د ده سره بیا خبرې هم د دې کوي په ما یې راخرڅې او که نه راخرڅې او که څنګه د دې خلکو دا ژوند الحمدلله چې الله دې کیسوره ساتلي او الله د سړیتوب ژوند را نصیب کړی. دا ګیټار او میټار او تمبل او منګی وا او یو شی وا او بل شی وا او دا جی فنکار دی او دا جی ډم وی ډم ډم وری ډم له وی څه چللی تپوسو که
دا اصلو پختنو نه اصلو پختنو ته دم ویل دا غوی ته کنځلی کول دي. په تاسو کې کم یو په دې راځي دی چې تاسو ته ډم ووایي؟ زره ته دا ووایم که داسې په یو زورور سړي واوړي ده او ډم دې ورته ووایي وګورې کېدی شي چې ساده نه وایي. ډم یو سړي ته وایه بلکې کله زموږ پښتانه چاله تعانه ورکوي وایي سره ځانې دې ډم جوړ کړی دی راپسې. دا تعانه ده، دا کنځري دي. پښتن هغه پښتن دی چې هغه غیرتي پښتن په غیرت مشهور دي. پښتانه دا په دینداري الحمدلله مشهور دي. نو د دې پیغمبر لار راونیسي، د ده په نقشه قدم روان شي، کامیابي ټوله په دې کې ده. لار جنت ته رسیدونکي هغه ده، غیرت ټول په دې لار کې پروت دی، ټول غیرت په دې کې دی. او دا ټنګ ټکور او ډمتوب او سندرې د دې نه خپل ځوانان راتلونکی نسل او مسلمانان د ته لرې ساتئ، نصیحت ورته وکئ چې د دې شنو نه ځان منع کئ او په خپله تیم ځان لرې ساتئ. دا بس دې سره داسې عادت شي کنه، د دې ټنګ ټکور سره که کوم ځای کې ډش ډوزوري دی پاسي، دا د پښتن صفت دی چې کوم ځای کې کړنګ کېږي دی به میدان ته کېږي. دې د پښتن وایي، د پښتنو دا تاریخ دی، وایي دا چې د پښتنو کلتور دی. دا خو ته پښتانه شرمې، د پښتن کلتور دا دی چې هغه ګډېږي په میدان کې او هغه سندرې وایي او هغه غریبي راکاږي. دې سره چې دا چې کله ورسره څوک عادت شي، دا د هغه نشه شي، دا د هغه څه شي نشه شي. دا مصري او غزلې زمونږ یو خپل د هغه دا قصه کوله مونږ ته، د یو کس قصه یې کوله د هغوی انډیوالو. وایي هغه به دا سیتار او باجه او دا ټولې به وایي په جده کې اوسېدو، او دا د جمعې په شپه به پروګرام اکثر د پروګرامونو د جمعې په شپه کېږي په دې ډیرو کې. نو دې پکې ډېر مشهور و، دا شی به ووه او دې سره به دا ټپې او مصري او دا شینه به راښکودو. بیا چېرته تبلیغیان ورونه پیاوړېدلي دي او دې ځان سره ګرځولی ده، ګرځولی د دې شینه توبه ویستې ده. بیا زموږ دې خپل دا وي چې طایف کې بیا یو کس وفات شو، هلته اوسېدو، هلته وفات شو، نو لاس نیوي له بیا دا خلک روان. نو موږ هم لاړو ځان سره هم دا سړی هم بوته سپینګیری مشر سړی دی او د دې شینې ډېر وخت شوی چې توبې تې ویستې. نو یې موږ ورته په لاره کې دا وایي جدې نه چې تللو چې ګورې ته به هلته خبرې به ته وکړې، ځکه چې موږ خو کشران یو، ته مشر یې او سپینګیری او دغه نو ډاډګیرینې خبرې به ته زموږ د طرف نه هغوی ته وکړې او تعزیت به ته وکړي. وایي هغوی چې صحیح ده، وایي چې موږ ورولو کېناستو دې ته موږ داسې کتو سترو کې چې به شروع کوه. او دا زمونږ ډیره کمزورتیا ده چې ما بروز دا خبره کوله چې سړی په تعزیت کې دوه منټه نصیحت نشي کوله، دوه منټه خبرې نشي کوله. خیر وایي سړی هم په څه طریقه راسټارټ کړو چې اوس دا خبره وکړه. هغه وایي چې بس الله دې وبخښي، پخاوه موږ یو مصره کوله مصره. نو هغه زموږ خپل مولوي دا ګوته ونیوه، داسې مې وله تا وکړه ګوته یې نیسي، چې موږ یو مصره کولی ما وله تا وکړه. الله دې ته به وبرباد کړه، دې ځي ته وګوره، دې غم ته وګوره، ته ما مصره کوله، دا د مصرو ځای دی. وایي چې بار ته راووتو، وایي ما ته وایي چې دا غیر اختیاري زما د خولې نه وځي. د دې شینه مې توبه ویستې ده، خو دا شی مې په رګ رګ کې ننوتی دی. نو دا ډمتوب، دا مصرې، دا غزلې، دا الحمدلله زمونږ کلتور نه دی. زمونږ کلتور ایمان دی، غیرت دی، سړیتوب دی. د سړو خپل کردار دی، د زنانو خپل دی. الله سبحانه وتعالی دی د ټولو مسلمانانو حفاظت وکړي، خصوصا دی الله د پښتنو حفاظت وکړي. او الله سبحانه وتعالی دی په پښتنو کې چې کومه بې اتفاقي ده، الله دې هغه ختمه کړي. الله دې په پښتنو کې او د پښتنو په زړونو کې دی الله دې یو بل سره مینه محبت پیدا کړي. کاغه د افغانستان پښتانه دي او کاغه د پاکستان پښتانه دي. او الله دې مونږ ټولو کې دینداري راولي او تقوا دې الله مونږ کې پیدا کړي. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.